بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ننزلون دوام درس ده أو دوام بحث ده بعيوب تلاوتك، يعني هاغا نقصانات أو آكامي چې یو لستون کې په تلاوت کې کوي. مخکې چې کوم درس مونږ کړو، درس نمبر ایک، نو هغه د قرآن مجید د آداب مبارک، نو آداب ظاهري او آداب باطني هغه تفصیل بیان شوي، په هغې به انشاءالله ملګري پوه شوي. نن چې کوم دویم زموږ درس دی، نو دا دویم بحث دی په عیوبو د تلاوت کې. اول عیب دا دی چی حروف لینا او حروف ریخوا د خپل حد نه زیات دی لول. حروف لینا خو دوه دي چې وروسته به انشاءالله د هغې تفصیل راشي. یو چې دی نو هغه واو دی چې واو ساکینی او د هغې نه مخکې حرف باندې زبر راشي، او دویم یا ده چې یا ساکینی او د هغې نه مخکې حرف باندې زبر راشي. نو دې دو حروفو ته حروف لینا وایي. او حروف ریخوا دا به انشاءالله وروسته راشي په صفاتو کې، د دې خپل زیشتال ته به راشي، د تفصیل بیان شي انشاءالله. نو چې کله تاسو په کوم ځای کې حروف لینه راشي یا حروف ریخو راشي، نو هغه د خپل حد نه زیات مه ډیله کوئ، ډېر سست مه وایئ، بلکې په نرمۍ سره هغه ادا کول پکار دي. لکه مثال غیر المغضوب علیهم، ګوره غی کې یعلي نه شوه، غی په نرمۍ سره ویل پکار دي. مغ دا غین چې دی دا د حروف ریخواو نه دی، نو دا هم په نرمۍ سره او په ویل پکار دي، بلکې په دې کې ډیله ویل ده او دا سس ویل دا ویل غلط دي، نو دې ځان ساتل پکار دي. دویم چې دی، دویم عیب او نقصان دا دی چې حروف په خپل منځ کې قطع کول، مطلب چې کوم حروف چې دی هغه یو ځای شوي او په هغه کې ته قطع کوي، مطلب دا چې ته کړکۍ په مثل د سکتی لکه سکتی په شان ته ادا کوي. لکه مثال ګوره، منهم دا داسې ویل پکار دي، او بعضې خلک وایي منهم، نو په دې کې سکته وکړي. دا سکته کول په دې کې غلط دي، بلکې دا به ته ښکاره کوي منهم. درېم عیب چې دی هغه دا دی چې یو لستونکی په تلاوت کې کوي موقوف عليه حرف واضح نه ادا کول. موقوف عليه مطلب دا چې په کوم حرف باندې وقف وکړی شي، چې په کوم حرف باندې وقف وکړی شي، نو هغه صفا ادا کول، پورا ادا کول، یعنی واضح ادا کول. داسې نه چې ته کوم حرف اخره یو هغې ته وقف وکړي او هغه صحیح ادا نه کړي. لکه مثال علیکم، ګوره کوم کې میم چې دی په دې مو وقف وکړو، دا میم ظاهرول پکار دي، بلکې دا به ته خوري نه چې دا میم پکې ورک شي او پته ونه لګي. علیکم دغه شه. څلورم چې دی عیب او نقصان دا دی چې کله یو لوستونکی په تلاوت کوي حروف قلقله داسې مبالغې سره ادا کول چې په حرف کې د حرکت آواز واورېدی شي. لکه حروف قلقله پنځه دي، وروسته به انشاءالله تفصیل راشي. نو هغې چې کله قلقله یو قاري یو لوستونکی کوي، نو ډېره مبالغه دې نه کوي چې په هغه کې کوم حرف چې قلقله به کېږي په هغې باندې حرکت ظاهره شي، یعنی زور زیر پیش پې ته راولي، نه بلکې هغه ساکین که معمولي حرکت ورکه، معمولي هغه وړقوه او وی تنبوه. لکه مثال قالود علنا دغه شان. ښه، پنځم عیب او نقصان دا دی چې یو حرف د قوي حرف یا د ضعیف حرف ګاونډي وي، نو د قوي حرف قوت او د ضعیف حرف ضعف دغې ګاونډي حرف ته ورکول. مطلب دا چې ځینې حروف قوي دي، هغه طاقتور دي، او ځینې حروف چې هغه ضعیف دي. وروسته به انشاءالله راشي، تاسو یې په صفات کې وپېژنئ چې کوم حروف قوي دي او کوم ضعیف دي. نو چې دا دواړه حروف په یو کلمه کې استعمال شوي، نو داسې نه چې کوم قوي حرف دی د هغې صفات ته ضعیف ته ورکړي
او کم چې ضعیف حرف د هغه صفات قویله ورکی بلکې د قوه کم چې قوی حرف دی هغه په خپل صفاتو کې صحیح ادا کا او کم چې ضعیف حرف دی نو په خپل صفاتو کې صحیح ادا کا یو بل صفات د هغه مو ورکوه چې کله ته د صفات وپیژنې بیا به انشاءالله ته فرق کولی شي اوس که تاسو زوم تاسو فرق نشئ کولی انشاءالله چې وروسته د هغې تفصیل بیان شي په صفاتو کې تاسو بیا هغه وپیژنې شپږم عیب دا دی په حروف اخفا کې دومره مبالغه کول چې د مد سره مشابه شي مطلب ده چې کوم ځای کې اخفا کېږي د اخفا به انشاءالله وروسته تفصیل دا شي چې حروف اخفا څو دي هغه 15 حروف دي نو کله چې ته اخفا کې نو په هغه کې دومره مبالغه او دومره اخفا به کې مه کوه چې د مد سره مشابه شي لکه بعضې قرا چې دي هغو د اخفا دومره ډېره وکړي چې مد پکې وکړي نه بلکې د دې یو لوی مقدار د دې خپل حد دی د هغې نه زیاتول دا نه دي کول پکار لکه مثال من بعد او بعضې خلک وایي من بعد نو سم مد پکې هغه وکړي نو دا نه دي کول پکار دې نه ځان ساتل پکار دی اووم عیب دا دی چې حروف مفخمه ها حروف چې هغه ډک ویل کېږي مفخمه مطلب چې ډک او پر ویل کېږي په دې کې دومره مبالغه کول چې د هغې په تفخیم ادا کولو کې انزیمام د شفتینو وشي چې ته انزیمام د شفتینو مطلب دا چې د شونډې پکې ګول شي کم حروف چې ډک ویل کېږي او پر ویل کېږي په تفخیم سره ویل کېږي په هغه کې ته ډېره مبالغه وکړي او دومره مبالغه پکې وکړي چې ستا شونډې پکې ګول شي دا نه دي کول پکار بلکې د هغې خپل یو حد دی چې کوم حروف ډک ویل کېږي هغه شان ډک ادا کړه او شونډې د ګول کولو نه دا وساته اتم عیب دا دی چې حروف مرققه دومره په ترقیق سره ادا کول چې امالي په شان شي حروف مرققه مطلب دا چې هغه حروف چې باریک ویل کېږي او نرم ویل کېږي باریک مطلب چې نری ویل کېږي تاکي دومره نریواله راوستل دومره باریک ویل چې ته باید اماله وکړي امالت مطلب دا چې هغه اماله لکه کوم چې په سورت یونس کې راغلی دی په سورت هود کې راغلی دی مجریها دغه یو د امالي لفظ په قران کې راغلی دی د امام حفص په روایت باندې نو دومره ته په درمه سره په باریکوالي سره د حروف ادا کې چې باید ته اماله پیدا کړي نو دین ځان ستر پکار دی نه هم عیب هغه دا دی چې د مدی فرعی په مقدار کې دومره مبالغه کول چې د حد مقرر نه زیات شي یعنی کم چې د مد فرعي مقدار دی هغه به وروسته انشاءالله د مدونو په لمعه کې راشي د مدونو په درس کې به راشي چې مد فرعي مقدار څو ولې په دی څو ولې مقدار په دې کې مد کول پکار دی نو د هغې نه زیاتول مد دا خطر نه دی بلکې هغې خپل چې کوم حد دی هغه شان په هغه کې مد کول لسم عیب دا دی چې په حالت د وصل کې په حروف لینه کې مد کول بلا سببه چې کوم ځای کې توصل مطلب ده چې کوم حروف ته یو ځای کې کوم حروف ته یو ځای کې لکه مثال په تور باندې توصل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ګور الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم دا الحمد لله رب العالمين دا رب العالمين شي ته دا الرحمن الرحيم سره یو ځای کو توصل ولې کیږي نو دې کې ته بلا سبب مت کې لکه مثال يوم الدين او غير المغضوب كي واو او يا سس غون دي ادا كول لكن مثال قرا يوم يوم چې ده دا وویلینه ده پدې کې يوم الدين نو پدې کې دا څه څه ده کې او په غي کې يا چې غير المغضوب كي دا واو او يا دا سس ادا كول دا په ينسين ادا كول يوم الدين غير المغضوب دا شان ادا کول پکار دی بلکې یوم الدین او غیر مغضو غیر بلکې دا په خصیستان دا سره ادا کول خا یو لسم عیب دا دی چې په حمزه تحقیق کې دومره مبالغه کول چې د خیر کې نوم پکې حرکت وکړي مطلب پوه شئ چې ګوره حمزه چې کوم ده حمزه یو اصلی ده یو قطعی ده اصلی هغه ته ویل کېږي چې هغه په هر حال کې ویل کېږي هغه کټ کېږي نه او ختمېږي نه قطعی هغه ته ویل کېږي چې هغه ختمېږي د وصل په حالت کې نو ته دې له دومره مبالغه په دې کې وکړي چې ستا د خېټې دا نوم دی دا پکې حرکت وکړي لکه مثال انشأ ګوره حمزه ده کنه انشأنا نو په دې کې ته مبالغه مه کوه ته انشأ بالکل سم ضرور کې
او استاد د خېټې د نوم په کې وړه کېږي نه بلکې انشأنا په نرمۍ سره ادا کول پکار دي. دولسم عیب هغه دا دی چې په مدونو او حرکاتو کې اواز ته حرکت ورکول، یعنې کوم ځای کې مد کېږي او کوم ځای کې په کوم حرف باندې حرکت دي، نو هغې ته اواز ته ته حرکت مه ورکوه، بلکې هغه په خپل اندازې سره ادا کړه. لکه مثال ګوره، یو کس وایي ول ض دا غړی بګرا کېږي او دا حرکت ولا ورکوي، بل نه ول ضالین په یو اواز سره په یو انداز سره ادا کول پکار دي. دا لسم عیب دا دی چې حرکات پوره پوره نه ادا کول، چې په کوم حرف باندې حرکات ویل کېږي زور زیر پیش ده، دا چې په کوم حرف باندې راشي دا صفا ادا کول، یعنی دا خوړل نه چې ته حرکت صحیح او صفا ادا نه کړي، بلکې دا صفا ادا کړي چې حرکت پکې ظاهر شي. څوارلسم عیب دا دی قرآن کریم په موسیقي اواز سره لوستل سره د قواعد تجوید نه، د موسیقي اواز سره قرآن مجید لوستل دا ښه کار نه دی، دین ځان ساتل پکار دی، بلکې د قرآن چې دی دا په ښایسته انداز سره او داسې انداز سره او په داسې اواز سره لوستل پکار دي چې موسیقي نه پکې سړی ځان لرې وساتي. پنځلسم عیب دا دی چې د حروف چې دی سړی جوي، بعضې یو انسان سبق چې کله وایي د قرآن تلاوت کوي د حروف جوي صحیح او صفایي نه ادا کوي، دین ځان ساتل پکار دي. شپاړسم عیب هغه دا دی چې حروف زر زر ویل او چې کوم ستا په شاته یو کس ولاړ وي یا تا ته یو کس ناسي هغه ستا په دې حروفو هغه پوهې نه شي، نو دومره زر زر هم مه وایه چې په کوم کس تلاوت اوري هغه ستا په تلاوت باندې پوهې نه شي دې قاري څه وویله، کم نه پسې ادا کړو کم نه پسې ووایو، بلکې صفا صفا ویل او په قرار قرار ویل. ولسم عیب دا دی چې په هر ځای کې غونډه کول، په هر ځای کې دا بعضې خلک غونډه کوي، په هر ځای کې اظهار کې هم غونډه کوي او په هر ځای کې غونډه کوي، دې ځان ساتل پکار دي، خو نه خپل زهیر دي چې په هغه کې غونډه کول پکار دي. اتلسم عیب دا دی چې کم مشدد حرف هغه مخفف لوستل، کم حرف باندې شد راغلی نو هغه ته شد چې دی ختم کړي هغه په نرمۍ سره ادا کړي، شد پکې بیخي ونه وي نه، بلکې هغه شد چې دی هغه ادا کړه هغه کې سختي پیدا کړه، په سختۍ سره ادا کړه، په نرمۍ سره او مخفف هغه مه وایه. خا نولسم عیب دا دی چې قرآن کریم په موسیقي اواز سره لوستل بغیر د قواعد تجوید نه، دا هم چې دی عیب دی چې ته د موسیقي اواز راوباسي او د تجوید د قواعد لحاظ نه کې، غنه پکې نه کې، اظهار پکې نه کې، مد پکې نه کې، اخفا پکې نه کې، نو د موسیقي نه هم ځان ساتي او دغه رنګي قرآن تجوید مطابق هم قواعد پکې هم ظاهري نه شي، قواعد پکې پرېږدي او موسیقي سره قرآن وي، دې ځان ساتل پکار دي. شلم او خیرنه عیب دا دی چې په منځ د کلام کې وقف کول او د ما بعد نه ابتدا کول او اعاده نه کول، مطلب دا چې ته یو تلاوت کې او په دې ځای کې وقف وکړي چې په هغه ځای کې خبره چې کومه خبره الله کول والی هغه ته پوره نه کړي او وقف وکړي او واپس چې دی واپس نه شي او دا هغه ځای نه مخکې سبق شروع کړي، دا نه دي کول پکار، بلکې ته به اعاده وکړي چې د الله د خبره پوره شي پوره شي او مخکې بیا سبق نور شروع کړه. بعضې خلک چې دی د قرآن چې چا ترجمه کړي او چا تفسیر کړي هغه په دې خبر باندې پوهېږي چې په دې ځای کې اوس الله مؤمنانو ته یا کافرانو ته دا خبره کول غواړي، نو ته په دې ځای کې وقف وکړي چې خبره کوم الله پوره کوي هغه ته په نیمه کې کړ کړي او مخکې بیا شروع کړي او اعاده ونه کړي خبره دوباره چې دی پوره نه کړي، نو دې نه ځان ساتل پکار دي. دا چې کله انسان د وقفونو په ځای کې به انشاءالله دې تفصیل راشي چې وقف چې دی په څو قسمه دی او کم وقف جایز دی کم نه جایز دی، نو دا ټول به انشاءالله هلته د هغې تفصیل بیان شي. دا اوس زمونږ د نن ورځې درس او دویم درس و، الله دې مونږ نه په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي او که څه غلطي شوي د هغې مونږ د الله نه مات وغواړو، که ملګری نه پوه شي بیا تفوس کولی شي. سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک.